بسم الله الرحمن الرحیم. آیا موسیقی په اسلام کې روا ده؟ زما مسلمانانو ورونو، تاسو ته باید معلومه وي چې د موسیقی په حرمت او د موسیقی د آلاتو د حرمت په حق ډیر صحیح احادیث موجود دي. حافظ ابن حزم رحمه الله او امام ابن قیم رحمه الله په نیز د داسې احادیثو تعداد تر لسو نه هم زیات دی. هغه څوک چې د دې احادیثو علم لري، هغه به له دې مسلې په ښه توګه خبر وي چې په دې ټولو احادیثو کې چې کوم شی مشترک دی، هغه دا ده چې موسیقي په قطعي ډول سره حرامه ده، او دا حرمت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ارشاداتو کې په مطلق ډول سره حرامه ګڼل شوې ده. په دې تقریر کې موږ د موسیقي د حرمت په هکله صحیح احادیث بیانوو. لومړی حدیث ژباړه یې دا ده، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: زما په امت کې به داسې خلک پیدا شي چې زنا، ریشم، شراب او سازونه د موسیقي آلات به حلال ګڼي. دوهم حدیث ژباړه ترجمه یې: په دنیا او آخرت کې دوه آوازونه ملعون دي، یو د خوشحالۍ په وخت د باجې آواز، او بل د مصیبت او غم په وخت کې د هلاکت ماتم آواز. د دې حدیث تایید د یو بل روایت په ذریعه هم کیږي، کوم چې جابر بن عبدالله عن عبدالرحمن بن عوف له طریقې څخه روایت شوی ده. په هغه کې عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ژباړه یې دا ده: بېل شکه ما له ژړلو څخه نه دي منع کړي، البته ما له دوه احمقانه او فاجرانه آوازونو څخه منع کړي یاست، یو د خوشحالۍ په وخت کې د لهو لعب او شیطاني سازونو له آواز څخه، او بل د مصیبت په وخت کې د مخ وهلو، ګریوان څیرلو او ماتم آواز. شیخ الاسلام ابن تیمه رحمه الله په خپل کتاب الاستقامه کې داسې لیکلي دي چې ژباړه یې دا ده: د موسیقۍ په حرمت باندې دا حدیث بهترین دلیل ده، لکه څنګه چې له جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه څخه روایت ده او مشهور الفاظ یې دا دي: یو هغه آواز ملعون ده کوم چې د خوشحالۍ په وخت کې د لهو لعب او شیطاني ساز آواز. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خوشحالۍ په وخت کې دا آواز هم هغه څه منع کړی ده، لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مصیبت او غم په وخت کې د ماتم آواز منع کړی ده. د خوشحالۍ په وخت کې دا آواز نه مراد د سندرو او د موسیقۍ د آلاتو آواز ده. دریم حدیث له عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ژباړه یې دا ده: له عبدالله بن عباس رضی الله عنه څخه هم روایت ته وفرمایل: زما رب په ما باندې شراب، قمار او د تلپه ډول حرام ګرځولی دي، او هر نشه کوونکی شی حرام دي. المعجم الكبير کې امام تبراني رحمه الله یو روایت د سفیان عن علي بن حزیمه له طریقه بیان کړی ده، کوم چې الفاظ یې دا دي: سفیان وایي چې ما له علي بن حزیمه څخه وپوښتل چې ما الکوبا کوبه څه شی دي. علي بن حزیمه وویل: الطبل، یعنې له الکوبا څخه مراد ډول دی. امام تبراني رحمه الله په یو بل روایت کې چې د عن عبدالکریم الجزیرعین قیس بن حتر له طریقه په دې الفاظ سره بیان کړی دي: ژباړه، الله تعالی په موږ باندې شراب، قمار او کوبه حرام ګرځولې ده، له کوبه څخه مراد ډول ده، او وایي ډول دی، او وی ویل هر نشه کوونکی شی حرام ده. څلورم حدیث عبدالله بن عمر بن عسی رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې د الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ژباړه یې دا ده: الله رب العزت شراب، قمار، دوبلا ډول او الغبره یو قسم بوټی د حرام ګرځولی، او هر نشه کوونکی شی حرام دی. همداشان له ابو هریره رضی الله عنه او عبدالله بن عمر بن عسی رضی الله عنه څخه دا حدیث په بعضې نورو اسنادو سره داسې روایت شوی ده چې یوه ورځ رسول کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو خوا ته راغی. په داسې حال کې صحابه کرام په مسجد کې ناست ول، رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: ژباړه، زما را په ما باندې شراب، قمار، دوپله یعنی ډول او ساز باجی حرام ګرځولی دي، د کوبه څخه مراد دوبله یعنی ډول ده. له عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه څخه د یو روایت الفاظ د دې داسې دي چې ژباړه یې دا ده: الله تعالی زما پر امت باندې شراب، قمار، د اوربشو او غنمو شراب او دوپله یعنی ډول او قنین حرام کړی دي، او الله تعالی ماته د ویتر لمونځ په اضافي ډول سره راکړی ده. یزید بن هارو چې راوی ده وای: قنین څخه مراد ساز او باجی دي، یعنی ساز او باجی دي. په پنځم حدیث کې د قیس بن سعید رضی الله تعالی عنه څخه روایت ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ژباړه یې دا ده: زما رب په ما باندې شراب، قمار،
ډول کوبه باجی او غیبره یو ډول بوټی دی چې شراب تر جوړیږي حرام کړی دی او هر نشه کوونکی شی حرام دی. دا حدیث په بل سند سره سم هم روایت شوی دی په کوم کې چې عبید الله بن زهرا له بکرا بن سودا څخه او ابوبکر له قیس بن سعید څخه مرفوعه په لاندې الفاظو روایت کوي چې ژباړه یې دا ده: زما رب په ما باندې شراب دوپړې باجی حرام ګرځولي. ګوره څو جایه مسلسل دغه حادث تکرارا نشر سو. هغه وجه دا ده چې دا ډېر قبیح اعمال ده. قدرمنو وروڼو او خویندو، نشه، کیمار، ډول، ساز، سورني او هغه د غم په وخت کې ګریوان شو کول، سر شو کول، چیغې وهل، دا قطعا حرام او ډېره سخته عظیمه ګناه ده. په زمانه کې اکثره خلک دې ته د روح غذا وایي، استغفر الله، د کفر خطره ده. په دې الفاظو سره که یو سړی ساز ته د روح غذا ووایي، ګوري د پیقي په وړو کتابو کې ابتدایي شروع کېږي، خلاصه یې کیدانی ورته وایي. په هغو کې هم لا دا ذکر شوي چې هر هغه څوک چې حلال شی حرام وګڼي کافر ده، او که حرام شی حلال وګڼي کافر ده. نو ګوري وروڼو او خویندو، ګناه خو ځان ته ګناه ده، هغې خو به د الله له طرفه که عذاب وي او کافه وي، خو بېله خبره ده، د الله سره فیصلې دي. خو داسې یو حرام شی حلال ګڼل، دا ګوري کفر ده، ډېر احتیاط له دې سره کوي. او یا حلال شی حرام ګڼل، یو شی حلال ده تی حرام ګڼي، او یا حرام د قطعي حرام شی ده تی حلال ګڼل، دغو سره ډېر احتیاط وکوي. دا ساز باجی بدلې اورېدل دو په کلکه سره ډډه او فریز وکوي. او د غم په وخت کې قدرمنو خویندو ګریوانونه شو کول، سر شو کول، دا نه پیغمبر اسلام منع فرمایلی، له دې نه په کلکه سره پرهیزو کی او مې کوي. الله جل جلاله دې په دې وینا لومړی ما ویونکی بیا تاسو ټول اوریدونکو ته په صحیح معنی د عمل کولو توفیق را نصیب کی. آمین ثم آمین. ستاسو ورور، ستاسو خادم، مولوی عبدالله.